بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ زموږ موضوع چې د هغه اری اف پوینټر دی، یعنی موږ وایو چې اری اف پوینټر څه ته ویل کیږي. مخکې موږ اری باندې بحث کړی وو. اری موږ په دې ډول تعریف کړی و چې کچېرې مثلا تاسو وغواړئ په یو سنگل نوم باندې زیاتې ویلیوګانې سټور کړئ، دغه ته اری ویل کیږي. یعنی په یو نوم باندې کچېرې وغواړئ چې زیاتې ویلیوګانې سټور کړئ، دغه ته څه ویل کیږي؟ دغه ته اری ویل کیږي. نن راځو موږ دا ساری کریټ کوو چې په هغې کې زموږ سره په یو نوم باندې د ویلیوګانو پر ځای په هغې کې اډرسونه سټور شي. یعنی زه غواړم چې داسې یو اری کریټ کړم چې په هغې کې زموږ سره د ویلیو پر ځای څه سټور شي؟ اډرسونه سټور شي. نو دغه ته اری اف پوینټر ویل کیږي. یعنی داسې یو اری موږ کریټ کوو چې په هغې کې زموږ سره اډرس سټور شي. پوینټر تیر درس کې موږ ویلی وو چې پوینټر زموږ سره یو وریبل دی چې په هغې کې د بل وریبل اډرس سټور کیږي. نو نن راځو موږ داسې اری کریټ کوو چې په هغې اری کې زموږ سره زیات اډرسونه څنګه سټور شي. نو زه راځم له دې ځایه فرض کړئ زه یو اری کریټ کوم مثلا چې هغې ډیټا ټایپ زموږ سره انټیجر وي د مارکس په نوم باندې. دغه زموږ سره فرض کړئ 15 سایز ولري، یعنی 15 ویلیوګانې په دې کې موږ تاسو څنګه کوو سټور کوئ. زه راسم راځم دغه ته ویلیوګانې هم مثلا په دې شکل سره اساین کوم، یعنی په دې معنی چې په دې کې موږ دغه 15 ویلیوګانې هم تیار څنګه کوو انشلایز کوو دغه اری. اوس زه غواړم موږ تاسو پوهیږو چې په دغه مارکس اری کې دغه هر ویلیو چې ده، دغه د هر الیمنټ ویلیو چې ده دا زموږ سره په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور شوی ده. دغه لومړنی انډیکس ولا البته دغه لومړنی ویلیو زموږ سره په اری کې په 0 انډیکس باندې سټور کیږي. یعنی لومړنی ویلیو ته 0 انډیکس ورکول کیږي، دویم ته 1، دریم ته مثال 2. دا خو موږ مخکې په اری کې ویلی وو. خو دلته د زموږ سره دغه د لومړنی انډیکس ولا د 0 انډیکس ولا دغه ویلیو چې دا څلوېښت دا زموږ سره په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور کیږي. یو زموږ سره انډیکس دی او بل زموږ سره اډرس دی. یعنی په اری کې زموږ سره دغه هر ویلیو ته ځانګړی انډیکس ورکول کیږي، خو دغه هر انډیکس ولا دغه هر الیمنټ چې دی زموږ سره په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور کیږي. اوس مثلا زه څه ډول کولی شم هغه اډرس ترلاسه کړم او هغه اډرس بیا زه مثلا یو اری ته زه څه ډول انشاءالله اساین کولی شم. نو زه به راشم له دې ځایه یو اری به کریټ کړم چې هغه زموږ سره پوینټر اری وي. نو پوینټر تېره ورځ موږ ویلی وو چې کله چې تاسو پوینټر کریټ کوئ نو تاسو به لیکئ چې لومړی به پوینټر دپاره تاسو ډیټا ټایپ لیکئ. که مثلا تاسو ولیکل چې واید، اوس په دغه کې تاسو کولی شئ هر ډول ډیټا ټایپ والا کوم وریبلز اډرس چې دي هغه تاسو سټور کړئ. نو زه راځم له دې ځایه لیکم مثلا دلته موږ اری کریټ کړی ده انټیجر ډیټا ټایپ دی. دغه انټیجر ډیټا ټایپ والا کوم اری چې د هغې اډرسونه زه رااخلم په دغه پوینټر کې له دې ځایه څنګه کوم اساین کوم. البته موږ تاسو دغه پوینټر ته اری ته اساین کوو. نو کله چې مثال تاسو پوینټر کریټ کوئ نو لومړی ډیټا ټایپ یا تاسو هغه سټریک سمبول یا مثلا تاسو پوینټر ته چې ورکوئ نوم ورکوئ. زه راځم دلته یو وریبل موږ د پوینټر په نامه باندې څنګه کړلو کریټ مو کړلو. په دغه پوینټر کې موږ یوازې یو سنگل اډرس موږ څنګه کولی شو سټور کولی شو. خو زه وایم چې نه، دغه د زموږ سره زیات وي. دا په دې معنی چې زه داسې یو اری کریټ کوم د پوینټر اری چې په هغې کې موږ زیات اډرسونه څنګه کو سټور کړو. یعنی دلته موږ تاسو پوینټر اری څنګه کړله کریټ مو کړله. اوس په دغه پوینټر اری کې زه 15 اډرسونه څنګه کولی شم سټور کولی شم. د هغې سایز موږ سره 15 دی. اوس زه غواړم د دغه اری د هر الیمنټ هغه اډرس راواخلم، دغه پوینټر ته څنګه کوم اساین کړم. نو زه راځم له دې ځایه یو لوپ چلوم تر څو زموږ سره په اسانۍ سره دغه ټول اډرسونه راواخیستلی شي او دغه پوینټر ته څنګه شي اساین شي. نو زه غواړم چې دغه لوپ د زموږ سره 15 وارې تکرار شي. نو له دې ځایه یو کاونټر کریټ کوم انټیجر ایکس مساوي کېږي 0، ایکس کوچنی او مساوي وي د 4 څخه او ایکس پلس پلس چې په دې باندې موږ مخکې بحث کړی دی چې د مثال څه ډول کریټ کېږي. اوس زه راځم دغه د مارکس اری د هر انډیکس نمبر هغه اډرس رااخلم. موږ لیکو چې اډرس اف مارکس ایکس. دا په دې معنی چې دغه هر انډیکس نمبر هغه اډرس پر واخیستلی شي. یعنی ایکس ویلیو خو زموږ سره چینج کېږي. لومړی مارکس 0 یعنی دغه مارکس 0 کوم اډرس چې دی د دغه ویلیو هغه د 0 انډیکس ولا کوم اډرس چې دی هغه راخیستلی کېږي. بیا د مارکس 1 زه غواړم چې دغه اډرس یې راواخیستلی شي، هغه د چا ته اساین شي. نو له دې ځایه لیکم چې مساوي ایکول. هغه موږ تاسو وایو چې پوینټر چې دی هغه زموږ سره د بل وریبل اډرس سټور کوي. نو زه د دغه انډیکس نمبر هغه اډرس رااخلم، دغه پی ټي آر کوم اری چې موږ کریټ کړي ده هغې ته یې زه اساین کوم. نو دا هم زموږ سره اری ده، زموږ سره د په 0 انډیکس باندې هغه د 0 انډیکس نمبر کوم اډرس چې دی هغه د سټور شي. نو زه راځم پی ټي آر ایکس، دغه ایکس موږ دلته انډیکس نمبر پر ځای اساین کوو. دا په دې معنی چې لومړی د ایکس ویلیو زموږ سره 0 ده. نو په پی ټي آر 0 انډیکس اری کې به زموږ سره د دغه مارکس 0 کوم
اډرس چې دی هغه به سټور شي. بیا به x پلس پلس شي، دلته به زموږ سره ptr1 یعنی په دغه انډیکس نمبر باندې به په دغه اری کې زموږ سره د مارکس 1 هغه اډرس چې دی هغه به په دې شکل سره څنګه شي سټور شي. اوس کله چې مثال زه راشم دغه پروګرام لیدې ځای موږ تاسو کمپایل کو رن کوی، مثلا زه غواړم چې دغه پوینټر دغه پروګرام موږ تاسو په پوینټر اری په دې نامه باندې موږ دغه پروګرام سټور کوو. یعنی دلته زموږ سره دغه اری ته دغه اری دغه پوینټر اری ته دغه اری څومره انډیکس چې دي د هغې ټول اډرسونه څنګه شول اساین شول. اوس زه کولی شم اډرسونه موږ په دغه اری کې څنګه کړل سټور مو کړل اساین مو کړل. اوس زه کولی شم د دغه پوینټر اری په اساس زه د دغه اری د دغه مارکس اری څومره الیمنټس دي هغه دلته څنګه کم اکسس کړم. مثلا که چیرې زه وغواړم هغه ویډیوګانې دلته زه څنګه کوم وایي ښیم، نو زه دلته مثلا یو میسیج لیکم، فرض کړئ زه لیکم چې د ویلیو کنټرول زیډ موږ تاسو دلته لیکو چې د ویلیوز اف مارکس اری هغه موږ تاسو اکسس کوو د پوینټر په اساس. د ویلیوز اف مارکس اری مارکس دلته موږ تاسو مارکس زه غواړم چې دغه د مارکس اری څومره ویلیوګانې چې دی هغه د زه وښیم، نو زه لیکم چې د ویلیو اف مارکس اری through pointer array. اوس د هغه اری په اساس باندې زه د مارکس ویلیوګانې څنګه کوم اکسس کوم. دلته موږ تاسو دغه مارکس څومره اډرسونه چې دي د هر انډیکس ول اډرسونه موږ دغه اری ته اساین کړي دي. اوس زه کولی شم دغه اری په اساس دغه ټول ویلیوګانې زه دغه اډرسو په اساس څنګه کوم ویل ولم. نو زه راځم دې ځای یو لوپ کریټ کوم پر مثلا انټیجر مثلا x مساوي کېږي 0، یو بل لوپ کریټ کوم x کوچنی او مساوي وي د څو سره د څلورو سره تر څو څلور وارې دا زموږ سره تکرار شي، او هر وارې چې تکراریږي د x ویلیو د زموږ سره د یو عدد په اندازه زیاتیږي. اوس زه غواړم چې دغه ویلیوګانې په سکرین باندې وښیم، څومره ویلیوګانې چې په دغه مارکس اری کې وي هغه زه د دغه پوینټر اری په اساس زه وښیم. نو کله چې تاسو ویلیو اکسس کوئ د پوینټر څخه، نو تاسو به لومړی چې لیکئ هغه اسټریک سیمبول به لیکئ، بیا به پوینټر نوم لیکئ، بیا موږ تاسو اوس دغه پوینټر از اری موږ لیکلای دی. نو زه راځم اری کې زموږ سره انډیکس موجود وي، نو زه راځم د دغه x کوم ویلیو چې دا هغه موږ دلته څنګه کوو ساين کوي د انډیکس پر ځای موږ تاسو دغه x کاونټر دلته لیکو. نو هر واره چې زموږ سره دغه د کاونټر ویلیو بدلیږي، نو زموږ سره دغه د پوینټر کوم انډیکس دی هغه به هم زموږ سره بدلیږي. اخر کې د زموږ سره یو لاین څنګه شي کریټ شي. اوس کله چې مثال موږ دلته راشو دغه پروګرام لیدې ځای رن کو، موږ دغه مارکس څومره ویلیوګانې چې دی هغه دغه پوینټر اری په اساس څنګه کړلې اکسس مو کړلې. اوس کچېرې مثال موږ وغواړو چې دغه ویلیوګانې خو موږ وښودلې، اوس زه غواړم چې دغه پوینټر کې چې څومره اډرسونه دي دغه مارکس اری د هر ویلیو زموږ سره وایو چې په میموري کې په یو ځانګړي اډرس باندې سټور شوی ده، نو موږ دغه هر الیمنٹ هغه اډرس کا مثال موږ تاسو غواړو چې وایي خو. نو زه راځم مثال دلته لیکم، دغه مسیج به زه دې ځای کاپی کړم، دلته به پیسټ کړم. نو زه لیکم چې د اډرسز هغه اډرسونه زموږ سره څه دي، د اډرسز اف مارکس اری تھرو پوینټر اری، یعنی زموږ سره د مارکس اری د هر الیمنٹ هغه اډرس زموږ سره څه دی هغه زه اوس شو کول غواړم. نو د دې لپاره زه راځم دغه لوپ زه دې ځای کاپی کوم، تیار موږ لیکلای دی، نو هغه زه مثال دلته پیسټ کوم. زه اوس دلته غواړم چې زموږ سره په دغه پوینټر اری کې دغه ویلیو زه شو کول نه غواړم، بلکې دغه څومره اډرسونه چې دی هغه زه شو کول غواړم. نو زه به دې ځای دغه اسټریک سیمبول څنګه کوم لري کوم. نو کله چې موږ دغه پروګرام رن کو، دغه مارکس اری څومره ویلیوګانې چې دی هغه موږ د پوینټر په اساس دلته وښودلې، او هغه څومره اډرسونه چې دی هغه هم موږ د پوینټر په اساس دلته په دې شکل سره څنګه کړل او وښودل. نو په دې شکل سره تاسو کولای شئ پوینټر اری څنګه کوي کریټ کوي، یعنی په دې معنی چې په دغه پوینټر اری کې موږ زیات اډرسونه څنګه کړل نو اساین مو کړل، او بیا هغه موږ څنګه کړل ترلاسه مو کړل. یعنی څه ډول کولای شئ تاسو د یو سنگل پوینټر پر ځای تاسو د اری ا پوینټر کریټ کړئ چې په هغه کې تاسو سره زیات اډرسونه څنګه شي کریټ شي. نو دا زموږ سره پوینټر اپ اری. تر بیا د خدای په امان.